ವಿಧವರಸ ನಸಮನ ಜೋಡಂ ತಾಸಮ ತಪೋಸ್ ಕಡೆದೆ ಬಾಬು. ما مشاهدتي ولدا نيوز بدنا حتاش بخير قصور ستان هذي ما جدا كل ما شمانو مغوري نمندكي وشموري ميلوراني خلکو ته په ټیک ټاک باندې میسیجونه راشي وي سر وې زه ستا ډېر غټ فین یم او ستاسو نمبر به راته میلو شي او موږ ته چې راشي نو یې ته زما ټولې ویډیوګانې لایک کړه زه به ستا ټولې ویډیوګانې لایک کړم. اشرف کری کی خبر ورکا کہ ملنگے ولی وہ داس تے اسماعیل خان کے ملنگے نی ولو داس وے میں گل کاپی ونی ولو دس گل مول نے سپین نہ رہا خاص بے دا والا بوستول کے راستے نو تاب سرا ولا ما کنا یار نو ز بزنس کو ما بزنس ما لا بزنس ز ما دا بزنس دماغ دی ز بزنس کو ما نہ چکل منګه کار کو تاسو خو پختو پختو په دې کار کې وځي دا پختو دا کار نه کوي ته سر نه پختون نه یاره زه خو کار نشم کولای ما سر نه په پختنو کې حساب نه کوي. هلکا نفرش نن دا درې مور د جزه ګورم کنه کله د کوسیا غسر او کله د کوسیا غسر ته پد نشي پدې کوسیا د سکار ضرور ما ګرمي ده کنه چې ته ګرمي پدې شي ته وو ضرورت سه بوتل متل نو ماته وې رورا او نور ضرور دا غسر ته ځو کدي سر ته دې خپل خو کده ګرځه مزه کوي. هلو مونږ پسې دې شاته شاته نه غاپي سوک چې زور لري را مخامخ دي شي. هلو.